أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to New Education. The 8% key unit number 9, the reflection and refraction of light. باقي کې MCQs دي زموږ سره MCQs number 1 دی چې why we cannot see objects in the dark. چې موږ په تیاره کې ولې څیزونه نشو لیدلی. Number 8, temperature is low, B, air is dense, C, light is absent, D, all of these. نو په دې کې C نمبر کریکټ دی چې light is absent، چې رڼا نه وي نو بیا موږ تیاره کې لیدل نشو کولی. 2 نمبر دی چې why the objects are visible in light، چې په لایټ په رڼا کې څیزونه ولې موږ ته ښکاري. Number 8, temperature is high, B, air is warm, C, light is present, D, all of these. نو دې کې C نمبر کریکټ دی چې light is present، چې light چې هغه موجود وي نو موږ ته څیزونه چې دی هغه بیا راښکاري. 3 نمبر MCQ دی چې which of the following sense organ is used to see objects in the presence of light. چې په دې لاندې کوم سنس ارګن چې دی هغه استعمالیږي چې کله موږ په رڼا کې څیزونه وینو. نمبر A, eye, B, medulla, C, nose, D, air. نو A نمبر کریکټ دی چې eye چې د سترګو په ذریعه باندې موږ مختلف څیزونه چې دی هغه وینو. 4 نمبر MCQ دی چې which of the following receptor is used to see objects. چې په دې لاندې کوم ریسپټر چې هغه استعمالیږي د څیزونو د لیدو لپاره. نمبر A, مایکانو ریسپټر، B, سونو ریسپټر، C, ترمو ریسپټر، D, پوټو ریسپټر. نو دې کې D نمبر کریکټ دی چې پوټو ریسپټر چې هغه استعمالیږي. 5 نمبر دی چې light is emitted from which of the following objects. چې لایټ چې دی په دې لاندې کې د کم object نه چې دی هغه خارجيږي. نمبر A, luminous, B, non luminous, C, both of them, D, none of these. نو A نمبر کریکټ دی چې luminous object هغه څیزونه ته موږ وایو چې هغه خپل رڼا ورکوي. 6 نمبر MCQ دی چې which of the following is are luminous objects. په دې لاندې کم luminous object دی. نمبر A, sun, B, moon, C, bulb, D, both A and C. نو D نمبر کریکټ دی چې نور شی دا خپل رڼا ورکوي، بلب هم خپل رڼا ورکوي، نو دا دواړه luminous دي. 7 نمبر دی چې which of the following is a non-luminous object. لاندې کې کوم non-luminous object دی چې خپل رڼا نه کوي نو ورکوي. نمبر A, soil, B, moon, C, lamp, D, both A and B. نو D نمبر کریکټ دی چې moon سپوږمۍ د نور نه رڼا راکاږي او soil چې کوم دی دا خپل رڼا نه ورکوي بلکې نور د رڼا د وجې نه دا روښانه کیږي. نو both A and B چې کریکټ دی. 8 نمبر MCQ دی چې what happened to light when it hits an object. چې لایټ سره بس کې کله چې دی په یو object په یو چیز باندې ولګي. نمبر A, it can be absorbed, B, it can be transmitted, C, it can be reflected, D, all of these. نو D نمبر کریکټ دی چې یو چیز باندې لایټ ولګي نو هغه چیز دا لایټ ابزارب کولی هم شي او د دې نه چې دی پاس کیدی هم شي او د دې نه چې دی ریفلیکټ کیدی هم شي یعنی واپس کیدی هم شي، باونس بیک چې کولی شي. 9 نمبر MCQ دی when light interact with matter. چې کله لایټ چې په یو میټر باندې ولګي it can pass through a substance او د دې نه چې دی پاس کیدی شي. this is called ته ویل کیږي. نمبر A, transmission of light, B, absorption of light, C, reflection of light, D, none of these. نو A نمبر کریکټ دی چې transmission of light چې لایټ چې دی د یو څیز نه تیریږي نو دې ته transmission of light چې دی هغه ویل کیږي. 10 نمبر دی چې transmission of light makes an object to appear. چې transmission of light چې کوم دی دا یو څیز موږ ته څه جوړوي. نمبر A, transparent, B, translucent, C, luminous, D, both A and B. په دې کې D نمبر کریکټ دی چې both A and B چې لایټ transmission چې دی موږ ته یو چیز موږ ته ښیي چې دا بالکل ترانسپیرنٹ دی که ټرانسلوشن. ټرانسپیرنٹ ای ته ویل کېږي چې هغې نه فل لایټ چې دی پاس کوي او ټرانسلوشن چې د هغې نه لږ چې دی هغه پاس کېږي. 11 نمبر MCQ دی چې the object through which light is easily transmitted. چې هغه object چې هغې نه اسانۍ سره لایټ رڼا چې دی پاس کېږي and are seen clearly behind it is او په اسانۍ سره لیدل کېږي چې د دې شاته څه دي. نمبر A, transparent, B, translucent, C, luminous, D, non luminous. نو A نمبر کریکټ دی transparent. دو دا سپیلنګ دو دلته خطا لیکلی دا ټکي دونه خطا شوی دی، دا transparent دی. 12 نمبر دی چې which of the following is a transparent object. چې لاندې کوم transparent object دی یعنی شفاف. نمبر A, glass, B, frosted glass, C, plastic, D, both B and C.
نو په دې کې A نمبر کریکټ دی چې ټرانسپیرنٹ چې دی هغه ګلاس دی چې دی لایټ مکمل پاس کیږي او فروسټډ ګلاس چې کوم دی هغه ګلاس چې به یې له پاسه واوره کلکه شوي نو هغه ټرانسپیرنٹ نه دی او پلاستیک هم نه دی. 13 نمبر دی چې د object through which light is transmitted چې هغه object د هغې نه لایټ ټرانسمیټ کیږي لایټ پاس کیږي but some is scattered لیکن څه چې کوم دی هغه نه پاس کیږي یعنی هغه ګډوډ کیږي so the object are not seen clearly behind it is او د دې نه شاید صحیح نو هغه صحیح نه ښکاري. نمبر 8 transparent be translucent luminosity non luminous. نو په دې کې بی نمبر کریکټ دی چې ټرانسلوشن دی چې دې نه پول لایټ نه پاس کیږي نو چې د دې نه شاته صحیح نو هغه موږ ته صحیح نه راښکاري. 14 نمبر دی چې which of the following is our translucent objects بلاندې کوم translucent object دی. نمبر A glass B frosted glass C plastic D both B and C. نو डी نمبر کریکټ دی B and C چې frosted glass دی هغه ګلاس هغه شیشه چې په هغې باندې له پاسه واوره چې دا جمع شوې ده کلکه شوې ده نو دا چې ټرانسلوشن کې راځي او بل پلاستیک چې دی نم فول لایټ نه پاس کیږي نو دا هم ټرانسلوشن دی نو دا دواړه ټرانسلوشن دي. 15 نمبر دی چې when the light interacts with matter چې کله لایټ چې دی په یو میټر باندې ولګي it can be absorbed and converted into other form of energy دا ټول absorb شي او بل انرژي ته واوړي. this is known as نو دې ته څه ویل کېږي. نمبر A transmission applied B absorption applied C reflection applied D none of these. نو B نمبر کریکټ دی چې دې ته absorption applied چې دی هغه ویل کېږي. 16 نمبر دی چې the objects appear dash because of absorption applied چې څه چې دی هغه موږ ته ښکاري dash چې کله absorption applied وکړي. نمبر A transparent B opaque C luminosity none of these. په دې کې B نمبر کریکټ دی چې opaque چې کله لایټ چې دی هغه ابزارب کړي نو څیزونه موږ ته اوپیک چې دی هغه ښکاري. 17 نمبر دی چې which of the following color objects absorb more light چې بلاندې کوم کلر داسې چې هغه زیات لایټ چې دی هغه ابزارب کوي راکاږي. نمبر A dark and black B white C yellow D all of these. نو A نمبر کریکټ دی چې ډارک او بلیک کلر چې کوم دي دا زیات لایټ راکاږي. 18 نمبر دی چې which of the following object feel much hotter due to absorption of light چې بلاندې کوم object چې کوم دي هغه زیاته ګرمي پیدا کوي د absorption of light په وجه چې لایټ زیات راکاږي. نمبر A white B light color C dark and black D all of these. نو هاټر چې کوم دی ډارک او بلیک یې ځکه چې دا زیات لایټ راکاږي. 19 نمبر دی چې which of the following color objects absorb less light چې بلاندې کوم object داسې چې هغه لږه رڼا راکاږي. نمبر A white B yellow C dark and black D all of these. نو په دې کې A نمبر کریکټ دی چې وایټ کلر چې دی کوم چې موږ ګرمیانو کې سپینې جامې اغوندو نو د څه د وجې نه چې لایټ چې کوم دی دی ریفلیکټ کوي او موږ ته چې دی ګرمي نه محسوسیږي نو دی لږ لایټ چې دی هغه ابزارب کوي. 20 نمبر دی چې which of the following object to feel less hot چې هغه less hot یعنی ګرمي به کمې due to low absorption of light چې لایټ نه ابزارب کوي. نمبر A white color B dark and black C light color D both A and C. نو D نمبر کریکټ دی چې A and C چې وایټ کلر چې کوم شو یا لایټ کلر چې کوم دی سپین رنګونو والا نو دا ټول څه دي دا ابزارپشن اف لایټ نه کوي او موږ ته چې دی یخوالی راکوي او ګرمي چې دا نه پیدا کوي. 21 نمبر دی چې when light interacts with object چې light په یو object ولګي and bounces off its surface او د surface نه واپس شي this is called ته ویل کېږي. نمبر A transmission of light B absorption of light C reflection of light D none of these. نو C نمبر کریکټ دی چې د reflection of light وی light reflect شو bounce back شو نو ځکه د reflection of light ویل کېږي. 22 نمبر دی چې which of the following objects reflect light to be visible چې بلاندې کوم object تاسې چې light reflect کوي او هغه چې visible کیږي هغه موږ ته ښکاري. A نمبر دی table B دی black cloth C دی white board D nearly all objects. D نمبر کې nearly all object چې ټول light چې دی reflect کیږي تقریبا موږ ته دا راښکاري. 23 نمبر دی which of the following surfaces reflect most of the visible light چې په لاندې کې کوم سرفیس داسې دی چې هغه زیات لایټ ریفلیکټ کوي. نو ټیبل بي بلیک کلوث سی وایټ بورډ ډي میرر. نو ډي نمبر کریکټ دی چې میرر شیشه چې ده هغه زیات لایټ ریفلیکټ کوي. 24 نمبر دی چې what is the characteristics of highly polished surfaces
چې high polish surfaces چې کوم دي دا خصوصیات دي such as glasses لکه شیشه شوه and what happened to them when light fall upon them. نو دې سره به څه کېږي کله چې په دې باندې لایټ ولګي. نمبر A most of the light transmitted چې زیات لایټ چې دی هغه به ټرانسمیټ کېږي هغه به دې نه پاس کېږي. نو دا بالکل ټیک دی چې زیات لایټ به دې نه پاس کېږي. B none of the light is transmitted light په دې نه پاس کېږي. نو دا غلط دی. C دی very little light is absorbed او ډېر کم لایټ چې دی هغه به ابزارب کېږي. نو C نمبر کریکټ دی. D نمبر ورکړی دی دلته کتاب په دې جواب کې خو دا غلط دی. دې کې B نمبر آپشن چې دی هغه نه راځي او A او C چې دی هغه کریکټ دی. 25 نمبر دی چې the speed of light is the speed of light څه دی. نمبر A very slow, B very fast, C moderate, D not known. نو B نمبر کریکټ دی. speed of light چې ډېر زیات تیز دی. 26 نمبر دی چې why the flash of lightning is seen before we hear the roar of thunder. چې کله thunder اواز چې کله راشي نو په دې کې light چې دی هغه ولې موږ مخکې اینو. نمبر A light is slower than sound, B eye is faster than ear, C light is faster than sound, C D ear is faster than eye. نو دې کې C نمبر کریکټ دی چې light is faster than sound چې د sound نه light چې تیز دی نو light ځکه اول ځمکې ته رارسي او sound بیا وروسته راځي. 27 نمبر دی چې the speed of light in kilometer per second is چې speed of light چې kilometer per second کې څه. نمبر A 2 multiplied 10 to the power 7, B 2 multiplied 10 to the power 8 او C دی 2 multiplied 10 to the power 7 او D 3 multiplied by 10 to the power 8. نو دې کې D نمبر کریکټ دی چې 3 multiplied by 10 to the power 8 او بل چې دی 3 लाख کیلومتر پر سیکنډ هم دی. 28 نمبر دی چې the speed of light is about dash time faster than the sound چې sound په مقابله کې speed of light چې څومره دی. نمبر A 100, B 1000, C 1 million, D 1 billion. نو دې کې C نمبر کریکټ دی چې 1 million time چې دی speed of light چې د sound نه تیز دی. 29 نمبر دی چې what is the distance of the sun from the earth planet چې د sun او د planet په منځ کې فاصله چې راسو ده. نمبر A 100 million kilometer, B 150 million kilometer, C 200 million kilometer او D 300 million kilometer. نو B نمبر کریکټ دی چې 150 million kilometer دا فاصله. 30 نمبر دی چې light from the sun reach our earth in چې لایټ چې کوم دی د نور نه زموږ ځمکې ته په څو وخت کې رارسي. نمبر A 2 minutes and 20 second, B 4 minutes and 20 second, C 8 minutes and 20 second, D 16 minutes and 20 second. نو دې کې C نمبر کریکټ دی چې 8 minutes and 20 second کې دا رارسي. 31 نمبر دی چې light reflected from the surface of moon reach our earth in dash second چې light کوم چې د مون د سپوږمۍ نه ریفلیکټ کیږي نو دا ځمکې ته څو وخت کې رارسي. نمبر A 1.2, B 1.3, C 1.4, D 1.9. نو B نمبر کریکټ دی چې 1.3 سیکنډ کې دا ځمکې ته د سپوږمۍ نه ریفلیکټډ لایټ د سن چې دی هغه راښکاري او سپوږمۍ چې موږ ته پړقېږي. 32 نمبر دی چې which of the following is fastest in the universe چې په یونیورس کې ټول نه فاستست چې دی څه دی. په دې کې A نمبر ساوند دی, B لایټ دی, C الیکټریسټي دی او D بولټ ټرین. نو B نمبر کریکټ دی چې لایټ چې ټول نه فاستست دی. 33 نمبر دی چې لایټ کین آلسو ټریول تھرو چې لایټ چې دی هغه په څه کې چې تېروتی شي. نمبر A air, B water, C glass, D all of these. نو D نمبر کریکټ دی چې ټولو ځایونو کې لایټ چې دی هغه تللی شي. 34 نمبر دی چې لایټ ټریول فاسټر ان ډیش چې لایټ چې دی فاسټر تیز په څه کې ځي. نمبر A air, B water, C glass, D vacuum. نو D نمبر کریکټ دی چې vacuum حالانکه لایټ چې دی د هغې سپیډ ډېر تیز دی. 35 نمبر دی چې when sunlight white light fall on a triangular prism چې کله sunlight په یو triangular prism باندې ولګي a band of color called نو یو بینډ یو پټۍ د رنګونو آیت څه ویل کېږي is dash obtain dash چې دی هغه داسې لګي. نمبر A beam, B spectrum, C arrow او D line. نو B نمبر کریکټ دی چې spectrum چې دی هغې نه یو spectrum چې دی هغه داسې لګي. 36 نمبر دی چې light او white light falls on a triangular prism او چې کله prism باندې د نور رڼا ولګي a band of color called a spectrum چې یو پټۍ د رنګونو ته spectrum ویل کېږي is obtained. This effect is known as نو دې effect څه ویل کېږي. A transmission of light, B absorption of light, C dispersion of light, D none of these. نو C نمبر کریکټ دی چې dispersion of light دی ته ویل کېږي. 37 نمبر دی چې white light is a mixture of dash color چې white light چې light دا د څو رنګونو مکسچر دی. نمبر A 3, B 7, C 9 او D 13. نو B نمبر کریکټ دی چې دې کې 7 کلر دی. دا فارموله دی ورکړله ویب ګیر وی منی وایلټ آی منی انډیګو بی
بی باندې بلو او جی باندې green واي باندې yellow او باندې orange او آر باندې red نو په دې کې دا 7 کلر چې هغه موجود دي 38 نمبر دی چې direction of the path in which light is traveling is called چې direction چې دی direction او path او لاره په کوم کې light چې دی travel کوي هغه ته ویل کېږي نمبر A beam B ray C arrow او D line نو P نمبر کړی دی چې ته ray ویل کېږي 39 نمبر دی چې the ray model of light assumes that light travel in a dash چې لایټ ری ماډل اف لایټ چې دی هغه موږ ته ښایي چې لایټ چې دی هغه سفر کوي په څه کې نمبر A کروډ B سرکولر C اوبلیک D سټریټ نو لایټ چې سټریټ لاین کې چې دی هغه سفر کوي 40 نمبر دی چې اکارډینګ ټو د ری ماډل مطابق when we see an object کله موږ یو چیز وینو لایټ reaches our eyes from dash point on the object نو لایټ چې کوم دی هغه رارسي زموږ سترګو ته د ډیش پوینټ د موږ دی د دې object نه نمبر A center B corner C top او D each point نو D نمبر کریکټ دی چې each point نو زموږ سترګو ته رارسي from each point د object ته هر یو point نه چې زموږ سترګو ته چې هغه څه کې هغه راځي 41 نمبر MCQ دی چې the method of following individual rays as they travel from an object to our eye or some other point is called چې میتھډ د انډیویډوال ری کوم چې جدا جدا ریس کوم دی هغه راځي د یو object نه زموږ سترګو ته یا د نور پوینټس نه هغې ته ډیش ویل کېږي A transmission of light B absorption of light C ray tracing او D none of these C نمبر کریکټ دی چې د ray tracing ویل کېږي 42 دی چې we can see luminous objects from چې موږ luminous objects چې دی هغه موږ لیدی شو د سنه نمبر A the light ray reflected B the light ray emit C the light ray transmit D none of these نو B نمبر کریکټ دی چې د light ray emit چې کله light ray چې دی هغې نه emit شي د luminous object نه نو موږ دغه luminous object اینو 43 چې we can see non-luminous objects from چې موږ non-luminous object چې دی د څه نه اینو نمبر A the light they reflect the light they emit C the light they transmit D the light they absorb نو A نمبر کریکټ دی چې the light they reflect چې چیز نه light reflect شي نو اسیز موږ ووینو 44 نمبر دی The beams streaming through the windows of a classroom are visible because dust particle in air dash light into our eyes چې د رڼا یو پټۍ کوم چې وینډو یو کړکۍ د کلاس روم کې هغه دننه راشي او هغه ویزیبل موږ اینو چې داسې د نور یو پټۍ چې دی هغه راغلی ده نو دا ځکه چې پارټیکل د ایر چې دی هغه ډیش لایټ چې دی هغه زموږ سترګو ته راوړي نمبر A absorb B transmit D disperse او D reflect نو D نمبر کریکټ دی چې A reflect light into our eyes چې چل کېږي because dust particle in the air چې dust particle کوم چې په دې ایر په دې هوا کې دي نو هغه ریفلیکټ کوي لایټ زمونږ سترګو ته یعنې زمونږ سترګو ته راځي او موږ دغه پټۍ چې دی هغه موږ اینو د رڼا 45 نمبر دی چې light from a cinema projector on its way to the screen are visible because dust particle in the air dash light into our eye چې لایټ چې دی د سینما پروجیکټر نه کوم چې زمونږ د سکرین نه کوم چې ویزیبلی کوم موږ اینو نو ډسټ پارټیکل په ایر کې چې ډیش شي او لایټ چې زموږ سترګو ته راځي نو نمبر ابزارب بي ټرانسمیټ سی ډسپرډ او ډي ریفلیکټ نو دې کوم ډي نمبر کریکټ دی چې لایټ چې ریفلیکټ کیږي د ډسټ پارټیکل د وجې نه او هغه چې کومه پټۍ چې دی هغه جوړیږي د رڼا نو هغه موږ اینو 46 نمبر دی چې the ray coming from the source toward the surface is called چې ray کوم چې راځي د یو سورس د یو ذریعې نه سرفیس طرف ته هغې ته ویل کېږي نمبر A incident ray B reflected ray C dispersed ray D absorbed ray نو A نمبر کریکټ دی چې دا incident ray د واقع کېدونکي ray دا یو شعاع ده چې په یو سرفیس لګي
47 number دی چې the ray which bounces off the surface is called چې هغه ray کوم چې د surface نه واپس شي وتمبي هغې ته څه ویل کېږي نمبر incident ray به reflected ray dispersed ray absorbed ray نو بي نمبر کریکټ دی چې هغې ته reflected ray وایي 48 is the point at which the incident ray strikes چې هغه point په کوم چې incident ray ولګي the reflecting surface is called کوم چې reflecting surface دی او light چې دی دغه ځین reflect کېږي نو دغه point سوي the point of incident be the normal see the point of reflection او the point of reflection نو a نمبر کریکټ دی چې point of incident چې دا point of incident دی یعنی په کوم ځای باندې چې دا ray چې دی هغه ولګېد نو دی ته point of incident ویل کېږي 49 دی چې the line draw at right angle to the reflecting surface چې reflecting surfaces چې کوم ځای نه لایټ چې ریفلیکټ شو نو د دې سره چې کوم لاین راځي نو هغه 90 انګل چې دی هغه جوړي at the point of incident کوم چې incident point دی incident point نه چې کوم incident point دی یعنی یو ری راغی او په دې incident point باندې ولګېد او د ریفلیکټ شو دا زموږ سره یو سرفیس دی نو څه چل کېږي دلته چې کوم لاین چې دی هغه جوړیږي او دا زموږ سره 90 انګل چې دی هغه پیدا کوي نو دې ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي number A point of incident B normal C point of reflection D point of reflection نو دې کې B نمبر کریکټ دی چې دې ته نارمل ویل کېږي کوم چې 90 انګل موږ له جوړي نو دې لاین ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي نارمل دې ته ویل کېږي 50 number MCQs دی چې the angle between the incident ray چې incident ray چې کوم دا د دې angle and the normal is angle of dash چې incident ray او د normal په منځ کې چې کوم angle جوړیږي دلته چې کوم دا یو angle جوړ شو نو دا کوم angle دی نمبر A reflection B incident نو دې کې B نمبر کریکټ دی چې دا څه دی incident ray چې دا جوړ کړی نو دا incident angle دی دې ته incident angle چې دی هغه ویل کېږي نو دا incident angle دی 51 نمبر دی چې د angle between the reflecting ray چې کوم reflecting ray دی د هغې په منځ کې and normal او د normal په منځ کې is angle of نو دا زموږ سره کوم angle دی نو A reflection B incident C absorption D dispersion نو B A نمبر کریکټ دی چې دا زموږ سره reflection angle دی چې reflection of light چې کوم جوړوي نو reflection angle شو او incident ray چې کوم جوړوي نو هغه incident angle شو 55 نمبر دی چې reflection is a change in dash reflection چې کوم دی دا په dash کې change دی نو A moment B medium C direction D source of light نو C نمبر کریکټ دی چې direction کې change دی راځي نو reflection واقع کېږي 53 نمبر دی چې how many common laws are described for the reflection of light reflection light so laws دی نمبر A 2 B 3 C 4 او D 5 نو A نمبر کریکټ دی چې دی دوه laws دی پیش کړی شوی دی 54 نمبر دی according the first law of reflection of light چې reflection of light چې کوم اولنۍ لا د هغې مطابق which of the following is a lie in the same plane چې same plane باندې به صحیح نمبر A incident ray B reflected ray C normal او D all of these نو D نمبر کریکټ دی چې all of these چې دا زموږ سره اولنۍ لا موږ ته ښیي چې دا به سیمی انسیډنټ ری چې کوم ولګي نو هغومرې به هغه بیا ریفلیکټ کېږي د هغه ځای نه او نارمل چې په منځ کې پیدا کېږي نو دا ټول چې دی دا فرست لا آف ریفلیکشن کې چې دی دا کارونه کېږي مطلب سیم لاین باندې به پیدا کېږي 55 نمبر دی چې اکارډنګ ټو د سیکنډ لا آف ریفلیکشن آف لایټ دویمه لا موږ ته څه وایي د اینګل آف ریفلیکشن از ایکول to the angle of چې angle of reflection چې دی reflection چې کوم angle جوړ کو هغه موږ سره برابر دی د څه incident be reflection see normal D all of these چې the angle of reflection is equal angle of reflection چې دا زموږ سره د څه برابر دی د angle of incident موږ سره برابر A نمبر چې کریکټ دی چې کوم سرفیس ته په هغې باندې کوم لایټ ولګېد او هغه بونس بیک شو منځ کې چې کوم نارمل راځي نو دلته دا انګل چې کوم دی انګل اف انسیډنټ دی دا یو او دا بل چې کوم دی دا انګل اف ریفلیکشن دی نو زموږ سره دواړه انګل چې کوم دی انګل اف ریفلیکشن او انګل اف انسیډنټ چې دا دواړه انګل به برابر وي نو دا موږ ته سیکنډ لا وایي 56 نمبر دی چې how many types of reflection is present د reflection چې دی څو قسمونه نمبر A 2 B 3 C 4 او D
5 نو A نمبر کریکټ دی چې دوه قسمونه دي زموږ سره، یو زموږ سره ریګولر ریفلیکشن دی، یو irregular reflection دی. 57 دی چې smooth and plain surfaces reflect light rays in one direction. چې smooth surfaces چې کوم دی یو ډایرکشن په یو سمت کې لایټ شي ریفلیکټ کوي. such reflection is called as reflection. ته سویل کې نمبر irregular reflection به irregular reflection چې diffuse reflection دی both B and C. دې کې A نمبر چې دی هغه کریکټ دی چې زموږ سره ریګولر ریفلیکشن دی چې دا سموث سرفیس دی لایټ چې ریفلیکټ کوي. 58 نمبر دی چې which of the following is are smooth surfaces which result in a regular reflection of light. چې ولانی کوم smooth surfaces دي چې reflection of light چې کوم دی هغه کیږي، یعنی smooth surface دی مکمل reflection of light کوي. نمبر A mirror, B paper, C wood, D both B and C. نو A نمبر کریکټ دی چې mirror چې دی نه light چې دی هغه څه کیږي، هغه دی bounce back تنبیږي، او paper چې دی دا چې د ریګولر چې دی هغه نه دی د سموث سرفیس نه دی، وړم سموث سرفیس نه دی. 59 نمبر دی چې rough and irregular surfaces reflect light rays in many direction. چې rough یا irregular surfaces چې کوم دی نو ray of light چې کوم دی مختلف ډایرکشن کې هغې نه وځي. such reflection is called as reflection. so لیکن irregular reflection be irregular reflection C diffuse reflection دی both B and C. نو D نمبر کریکټ دی چې both B and C چې دی ته irregular reflection هم وای او diffuse reflection ته هم وای. 60 نمبر دی چې which of the following is are rough surfaces چې ولان کوم rough surfaces دی which results in irregular reflection of light، کوم باندې چې irregular reflection کوي. A نمبر دی mirror، B دی paper، C دی wood او D دی B and C. نو D نمبر کریکټ دی چې B and C paper او wood چې irregular reflection کوي. 61 دی چې who describe the law of reflection that light travel in a straight line and reflects from surface at the same angle at which it hits it. چې law of reflection چې کوم دی هغه چا راوستی دی چې لایټ چې کوم دی straight line کې حرکت کوي او د سرفیس نه چې دی هغه ریفلیکټ کیږي او سیم انګل چې دی هغه پیدا کوي کله چې په دې باندې ولګي. نمبر A آرچیمیډیز، B دی پلوټو، C دی ایوکلایډ او D دی ارسطوټل. نو C نمبر کریکټ دی چې ایوکلیډ دغه نوم دی ایوکلیډ چې د لاز اف ریفلیکشن د راوستی دی. چې who was the Euclid who described the law of reflection for the first time in about 300 BC. چې Euclid چې دا څوک چې law of reflection چې راوستی دی اول ځل تقریبا 300 BC کې. نمبر A رومن، B ګریک، C پرشین او D عربیک. نو B نمبر کریکټ دی چې دا ګریک ساینټیسټ دی، دا یونان والا ساینټیسټ دی ایوکلیډ چې د اول ځل لاز اف ریفلیکشن چې دی دا د پیش کړو. 63 نمبر دی چې when we look into a plane mirror چې کله موږ plane mirror ته ګورو we see an image of ourselves. نو موږ خپل image وینو، خپل تصویر وینو. how the image is formed، تصویر څنګه جوړیږي. نمبر A light rays fall on the mirror باندې light rays لګي. B light rays reflected from the mirror نه light rays reflect کیږي. C reflected rays reach our eyes او reflected rays دا زموږ سترګو ته راځي. نو D نمبر کریکټ دی چې all of these دا ټول به کې. 64 دی چې the image on the mirror we see is چې image کوم چې په mirror په دې شیشه باندې جوړیږي او موږ اینو same object B upside down، C laterally inverted، D all of these. نو C نمبر کریکټ دی چې laterally inverted چې کوم تصویري نو هغه موږ ته په شیشه کې الټه ښکاري، دلته زموږ خیال اسي نو په شیشه کې موږ ته ګس لاس ښکاري. 65 دی چې why letters and words and the ambulances and other emergency vehicles are often written in reverse. چې ولې letters چې کوم دي words الفاظ یا letter حروف چې کوم دي په ambulance باندې یا نور emergency vehicles چې کوم دي ګاډي هغه چې they are often written in reverse، هغه reverse یې لیکل شوی یعنی مطلب هغه الټای. نمبر A back view mirror of car produce inverted image. B people can easily understand it. C mirror produce very large image. D none of these. نو په دې کې A نمبر کریکټ دی چې back view او mirror of car produce inverted image.
چې کوم ګاډی نو د هغې چې کومه شیشه ده په هغې کې موږ څه کوو نو شاته چې کوم ګاډی نو هغه موږ ته د هغې باندې چې کوم ورلډز وي نو هغه موږ ته الټه راښکاري. نو دا د دغه شیشې د وجې نه چې دی په امبولنس باندې یا بل ګاډي باندې چې کوم ورلډز یا لیټر وي نو هغه موږ ته الټه چې دی هغه انورټډ امیج چې دی موږ ته ښایي هغه موږ ته الټه ښایي چې هغه لیټرز او ورډز چې کوم دی موږ ته الټه راښکاري.